I can't wait. I can't wait. زه انتظار نشم کولی. یعنی کوم ځای کې ته ولاړ یې څوک در باندې انتظار کوي ته ورته ویلی شي زه انتظار نشم کولی. I don't have time. I don't have time. زه وخت نه لرم. کله چې ته مصروف یې یا کار درته وي او څوک در باندې یو بیګار واچي ته چې ما ته دا کار وکړه ته ورته ایزیلی ویلی شي ورته I don't have time. زه وخت نه لرم. یا I'm busy. زه مصروف یم. I'm tired. I'm tired. زه ستړی یم. کار نه چې څوک کړی شي اکثره وخت یا یو کار یې کړی وي نو انسان ستړی وي ته ویلی شي I'm tired. زه ستړی یم. It's up to you. It's up to you. دا تا پورې اړه لري. It's up to you. دا تا پورې اړه لري یعنی مطلب دا ستا کار دی یعنی څنګه چې ته خوښه دي هغه شان دي وکړه. اکثر موږ خلکو ته وایو که نه ستا خوښه څنګه چې ته کې نو اټس اپ ټو یو موږ ویلی شو ته ستا خوښه که ته څنګه کې یعنی تا پورې اړه لري. کم وت می. کم وت می. له ما سره راځه. کله موږ یو ځای ته روان یو نو موږ بل کس ته ویلی شو کم وت می ما سره راځه یا ما سره راشه. Come quickly. Come quickly. زر راشه. Come quickly. اکثر موږ چاته وتی شیخ زر راشه دا وګوره زر زر راشه نو موږ ویلی شو come quickly. یعنی زر راشه یا come fast. تیز راشه تیزی سره راشه دواړه یو شی دی. I'm impressed. I'm impressed. زه متاثر یم یا زه متاثر شوم. کله چې ته یو چانه متاثر شي یو داسې کار چې هغه ډېر ښه کار کوي یا یو تکړه کس یم تو ته ایم امپرسڈ یعنی ته ډېر زیات ښه کار کوي یا تکړه یې په بزنس کې یا کاروبار کې ایم امپرسڈ زه تا نه متاثر شوم یا متاثر یم. ګوډ فار یو. ګوډ فار یو. ښه دی ستا لپاره. ګوډ فار یو ستا لپاره. یو مرګری وي هغه موږ ته وایي چې ما فلان کې کار وکړو دا کار مې وکړو یا دومره پیسې مې وګټلې تو ورته وایي ګوډ فار یو یعنی ستا لپاره ښه دی. ګوډ فار یو ستا دپاره ښه دی. I will be back soon. I will be back soon. زه به زر بیرته راشم. I will be back soon. زه به ژر بیرته راشم یا زه به زر بیرته راشم ته ځې او ورته وایي زما کار دی زه بیرته زر راځم. صحیح ده موږ اکثر وایو که نه زه اوس لاړم بیرته زه زر بیرته راځم نو آی ویل بی بیک سون زه بیرته راځم. ڈونٹ ویسٹ ٹائم. ڈونٹ ویسٹ ٹائم. وخت مه ضایع کوه. ڈونٹ ویسٹ ٹائم وخت مه ضایع کوه. اکثره شاګردان ته خلک وایي چې وخت مه ضایع کوه خپل سبق ووایي یا یو څوک ډېر بې د تنبلي کار کې سستی کوي ته ورته وایي چې ڈونٹ ویسٹ ٹائم وخت مه ضایع کوه یعنی کار زر زر کوه. It doesn't matter. It doesn't matter. کومه خبر نه ده. It doesn't matter. کومه خبر نه ده. چانه اوس چې حادثه وشي یا ګیلاس ته وغورځېږي یا زیلون شي یا در سره ټکر شي نو هغه ته وایي ایم سوري نو ته It doesn't matter. It doesn't matter. هیڅ خبر نه ده یا کومه خبر نه ده. Calm down. Calm down. آرام شه یا آرام شه. څوک ډېر په غوسې ته ته کام ډاون. کام ډاون هغه وخت ویل کېږي چې ته چاته آرام کول ورکوې یعنی آرام شه ورته وایي چې په قلاره شه مطلب یې دا دی په قلاره شه. کام ډاون رو شه. فورګیو می. فورګیو می ومې بخښه. فورګیو می کله چې ته بخښنه غواړې نو ته فورګیو می یعنی فلان کې کار مانه وشو فورګیو می یا ایم سوري. ایم سوري نو تا نه بخښنه غواړم او فورګیو می ما ته بخښنه وکړه. اکثره موږ که نه یو بخل غوښت بخښنه غوښتل دي یو ورته ما وبخښه. بلیو می. بلیو می باور وکړه. بلیو می باور وکړه ته یو چاته اوس یې خبر وکړي او هغه ستا په خبره ناګمانه غوندې شي یا دوی چې اعتبار مې پرې نیسه ته بلیو می باور میں ہوگا یا یقین میں ہوگا. بلیو می بلیو ویل کی باور یقین تھا. بلیو می باور ہوگا یا یقین میں ہوگا. آئی ایم ایٹ ہوم. آئی ایم ایٹ ہوم زپکور کیم. آئی ایم ایٹ ہوم زپکور کیم. ویئر از دا ٹی. ویئر از دا ٹی چائے چیر تھا دے. چائے چیر تھا دا یا چائے کم زے کے دا. ویئر از دا ٹی چائے کم زے کے دے.
I'm feeling better. زه احساس کوم. I'm feeling better. زه احساس کوم. څوک مریضی تور نه پوښتنه کوي اوس څنګه یې. How are you now? هغه ته وایي I'm feeling better. زه ښه یم یا زه ښه احساس کوم. He is brave. هغه زړور دی. کله چې یو انسان ډیر زړور وي تو تعریف کې ویلی شي چې هی از بریو. هغه زړور دی. بریو ویل کېږي زړور ته. بریو. I totally forgot. ما بالکل هیر کړ. ما بالکل هیر کړی نه. یو څوک تاسې شي یادی چې فلان کې شي ځان سره راوړه ته ورشه او هغه تا نه وړې نه. تو چې هغه څوک ته آی ټوټلی فور گاٹ مانه بالکل هیر شو یا ما بالکل هیر کړ. یعنی ذهن نم بیخی رانغه ذهن تا دا ویلې شو مونږه. سی یو نیکسٹ ٹائم. بیا به سره ګورو ملاقاتو کې یو چا سره. نو بیا ورته چې صحیح شو زه اوس لاړم. سی یو نیکسٹ ٹائم. بیا به بل وخت سره وینو. بیا به سره گپ شپ لگو. مونږ پښتو کې اکثر بیا به گپ لگو نو دا یا بیا به خبرې کوو نو دا سی یو نیکسٹ ٹائم مطلب دا دی چې بیا به سره وینو یا بیا به سره ګورو. لک بیهایند یو. شاته دې وګوره. لک بیهایند یو. شاته دې وګوره. It's adorable. څومره ښایسته. ایډوربل وی پر کشش ښایسته ته ویل کېږي. یو صفت چې د څه شي کې ته اټس اډوربل. څومره ښایسته یا ښایسته دی. Stay alert. هوښیار اوسه یا ویښ اوسه. Stay alert. هغه وخت مونږ چاته وایو چې چاته ته یو آگاهي ورکې. لکه مثال لته چې فلانکي کور کې غلا شوې ده. Stay alert. هوښیار اوسه یا ویښ اوسه. ویښ مطلب دا نه چې د خوب نه پاسېدلو سه. یعنی اکټیو اوسه. دغه اوسه هوښیار چې سترګې دې خلاصې. یعنی هر طرف ته ګوره. مطلب یې دا دی Stay alert. یعنی هلته غلا شوې تم پام کوه چې په تاسو رنی شي. نو Stay alert. یو انسان ته آگاهي ورکول دی اوسې شي. Don't go inside. دننه مزه. لکه ډاکټر ته یو مریض ناست دی او ته ور روان کس ته ډونټ گو انسایډ. دننه مزه. یعنی تیار مریض دی یا دننه اتاق یا روم چې کوم دی هغه بند دی. ډونټ گو انسایډ. اټریکټیو. اټریکټیو مونږ هغه ټایم استعمالو چې یو شی ستا ډیر خوښ شي نو ته صفت کول غواړې. لکه دویم جمله کې چې ما وویل اټس اډوربل دا هم یو صفت دی او لاندې خیرې چې کوم دی اټس اټریکټیو دا هم یو صفت دی. یعنی دا دلکش دی یا په زړه پورې دی چې یو شی ستا ډیر خوښ شي په زړه دې خولګي ته ویل شي اټس اټریکټیو. دلکش. دلکش هغه ته چې ستا زړه ځان ته راښکي یا زړه راښکونکي چې موږ پښتو کې ساده وایو. نو دا وو د نن ورځې انګلیسی جملې. امید کوم چې تاسو ته به لږ ډېره فائده در رسولي او ګټه به ترې پورته کړئ.